السلام عليكم، مساك خير محمد. واجدي دزبارة هسه خبرة باسي دلو بس بيتك بيتك بو سيتك مكو بس زوبا وس تصورة بينا بلاغز دي بلو واتر بلو واتر بي بلو واتر نماغا سي تاتاي ملا وخير ان شاء الله كبير جبا اكسپلور كو با اوس پاسې د خوب نه او ټوله شپه مې ډېره سخته تېره کړې ده، ډېره زیاته سخته. او دلته دومره یخنۍ ده چې د یخنۍ نه به تو دا غټو غټو کمبونه پټېږي. او پېښور کې مونږ ګرمۍ مړه کړو، دلته یخنۍ مړه کړلو، مونږ په خیر په کم ځای کې پاتې کېږو. Get it, get it.